د سر واکمن په سپیشل نامه قدر مولیدونکو سلام وخت مو بخیر په مخړې د دې محل خبرونو ته نن دوشنبه د وګي 9 د سپټمبر 6 نیټه ده سر کې هم ته څو مهمو خبرونو سرکک طالبان وای امریکا له افغانانو سره په مرستو خپل ظلمونه جبران کړي باید د خپلو تیرو اکرانو سي ظلمونه سي وژنې سي دي غو ځواب باید وای او افغانانو سره په بیلابیلو برخو کې باید همکاري ولري چې دغه جبران سي دي کوم خلک سي وزل دي ظلمونه سي د ننګرهار د وروستیو 14 په تور د څلوېښتو کسانو نیول څلور پیښې شوې دي د دې پیښو عاملین نیول شوي دي نو زر دی چې موږ به هغه د خپلو قضایي او د هغه ارګانونو له به ورپیش کړو د ښځینه ښوونځیو په پرانیستل کېدو د ملګرو ملتونو ټینګار په پارلماني ټاکنو کې د کرملین ملاتړې متحدې روسیې ګوند برئ او د سون توکو د بیو لوړوالی یو خصوصي سکتور د کنټرول غوښتنه بشپړ خبرونه د افغانستان نوی حکومت له امریکا غواړي چې په دې هیواد کې د خپلو تیرو کړنو په تړاو ځواب ووایي د اطلاعاتو فرهنګ وزارت مرستیال وایي امریکا په تیرو 20 کلونو کې د ملکي وګړو د وژنې او له اجازې پرته د هغوی د کورونو په پلټنه کې د دخیله وه او باید د دغو وژنو او ظلم د جبران په توګه د افغانستان له خلکو سره همکاري وکړي هم مهاله هغه کورنۍ چې په کابل کې د امریکا په روسي هوایي برید کې د خپلو کورنیو غړي له لاسه ورکړي د دغو بریدونو د تر سره کوونکو د محاکمې غوښتنه کوي د امریکا کړنې د افغانستان د نوي حکومت تر څیړنې لاندې طالبان په افغانستان کې د تیرو 20 کلونو جګړو له امله امریکا په جنگي جرایمو تورنوي د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت مرستیال له دغه هیواد څخه غواړي څو په افغانستان کې د خپلو کړنو په اړه ځواب ووایي امریکان باید د خپلو تیرو کړنو سي ظلمونه سي وژنې سوي دي غو ځواب باید ووایي او افغانانو سره په بیلابیلو برخو کې باید همکاري ولري چې دغه جبران سي دي د کوم خلک سي وزل دي ظلمونه سوي دي دلته کابل کې پر ملکي وګړو او په ځانګړې توګه یوې کورنۍ باندې د امریکا له لورې د وروستي ترسره شوي هوایي برید ټپونه لا تازه دي هغه برید چې امریکا په تیروتنې سره د داعش پر ځای پر ملکي وګړو یې ترسره کیدل ومنل خواستیم نمیش از دولت امریکا از جهانیان نمیش از ملل متحد ما خواست نداریم کاملی نظر و میز ما کمر بکشونم با یک مذرت خواهی امریکا نمیشه خانواده را دلش تسلط بدن باید به اینا مثل یک کارمند خودشون اگه افرادی که در امریکا بود از ما سره لدی بیا هم نوی دولت له افغانستان سره د نړیوال ټولنې په تیره بیا امریکا او ملګرو ملتونو د بشری مرستو په ګډون د همکارۍ غوښتنه کوي د ملګرو ملتونو د بهرنیو چارو وزیران به هم په خپله کلنۍ ناسته کې د افغانستان له راتلونکي نظام سره د تعامل په ګډون د افغانستان په اړه ځانګړې خبرې وکړې په افغانستان کې یوه ستونزه شته چې هغه اقتصادي ځوړ دی اقتصادي ځوړ دې ته اړتیا لري چې نړیواله ټولنه په افغانستان کې نقد پیسې د افغانستان په اقتصادي برخه کې په کار واچوي تر څو د دې اجازه ورنه کړي څو په افغانستان افغانستان کې اقتصادي ځوړ رامنځته شي ځکه اقتصادي ځوړ به د افغانستان د خلکو لپاره یو ناورین وي چې آن په ټوله سیمه کې به د بې ثباتۍ لامل شي توجه مهراخ باید افغانستان وي او موږ سره ښې اړیکې ولري موږ هم دوی سره د خپل هیواد د ملي ګټو ملي منافعو په چوکاټ کې ښه اړیکې غواړو او د یوناما سره په هماهنګۍ کې به بشري مرستې تنظیمو اړتیا ده چې د افغانستان نوی حکومت باید د نړیوال ټولنې لخوا په رسمیت وپیژندل شي خو نړیوالو د دغه کار د ترسره کولو لپاره یو لړ شرطونه لکه د ټول شموله حکومت جوړول د بشري حقونو د ښځو حقونو او نړیوالو قوانینو رعایت مطرح کړي دي د ننګرهار د ملي امنیت رئیس ډاکټر بشیر وایي جلال آباد کې د وروستیو 14 په تور څلوېښت تنه نیولي دي هغه وایي د دې پیښو تر شا د استخباراتي کړیو لاس دی بل خواته یو شمیر قربانیان له واکمنو غواړي چې جګړه ختمه کړي د جلال آباد د 14 مسؤلیت داعش منلی
جزئیات یې د رحمت الله زیرمل په راپور کې. د تیری شنبې او یک شنبې په ورځ د جلال آباد ښار دویمه، دریمه او پنځمه ناحیه د څلورو چاودنو شاهدې وي. روغتیایي سرچینو رسنیو ته ویلي وو چې د چاودنو له ځایه ورته اووه مړي او پنځه ویشت ژوبل وروړل شوي وه. خو د ننګرهار د ملي امنیت رئیس ډاکټر بشیر وایي څلور تنه پکې مړه او شپږ ټپیان وه. هغه وایي په دې تړاو په بېلابېلو عملیاتو کې شاوخوا څلوېښت تنه نیول شوي چې تر تحقیقاتو وروسته به اړوندو ادارو ته وسپارل شي. څلور پیښې شوي دي، د دې پیښو عاملین نیول شوي دي، نو زر دی چې موږ به هغه د خپلو قضایي او د هغه ارګانونو له به ورپیش کړو. موږ ټول ولس له د ده په تړاو هم تقریبا تر څلوېښتو پورې کسان عملي چې اقرار یې کړی دی نیولي دي، نو هغه هم شوي. ښاغلي بشیر له ډېرو جزئیاتو ورکولو پرته وویل چې په دې پیښو کې د ځنو استخباراتي کړیو لاس دی. دلته مختلفې کړۍ دي او مختلف استخباراتي کړۍ دي. دا کوشش کوي چې د افغانستان دغه اسلامي نظام چې حاکم شوی دی د دو د حاکمیت تر سوال لاندې راوړي او خپلو کړیو له په مختلفو طریقو باندې دا اکمالات یې کوي. دو کوشش کوي چې دغه امن د دې خراب کړي. نو لله الحمد ټول ولس له ډاډ ورکوو. څوک چې د ولس او زموږ د وطن امنیت ګواښي، نو انشاءالله دا ولا د دې ځای نه موږ په خلاصو غوږونو له دا پیغام ورکوو چې دو به د کرار شپېره نه تېرې نه. په جلال آباد کې د تیرې شنبې د ورځې په یوې چاودنه کې د ننګرهار د برېښنا شرکت یو موټر چلوونکی فقیر محمد هم وژل شوی. له نوموړي اووه تنه کوچني اولادونه پاتې دي. کورنۍ له واکمنو د جګړې ختمول غواړي. دوی خپل مخالفین پیژني او ټول خلک یې پیژني. دوی مخالفین څوک دي خو کار څوک دي؟ په هر حال خو زموږ زوی پکې لاړ، زما کور خراب شو، فکر نه شو، دغه نیت ایمان پاتې شو. موږ دا ګڼلې وه چې رسول الله راغله او خوشحاله وو، نور به دا بدبختیګان د افغانستان له خانې خاورې نه ورکې شوې، ارامه شو، مطمئن به شو. مګر دا چون هغه کار ونه شو، دا دوباره بیرته هماغه شی شو. جلال آباد کې د تیرې شنبې او یک شنبې د چاودنو مسؤلیت د داعش ډلې رسنیو ته پر غاړه اخیستې. عام خلک له ټولو ډلو غواړي چې سره د سولې لار خپله کړي او خلک پرېږدي چې په وطن کې ارام ژوند وکړي. د خپل اولاد دپاره یو حلاله نفقه یې راوړه، سهار به ته و ماښام به راته ګوره. ده خو کومه ګناه نه وکړي چې ده کومه ګناه کړې و؟ دغه دا اووه ماشومان ته بېچاره پاتې شو، بې سرنوشته شول، بې سرپرست شو. یې ده په شمول د ده په شان ډېر پاتې دي. دې خلکو د دغه نه دغه وینا ده چې نور بس دا جنگ نه موږ خوشحال شو، خوشبین شو چې دولت راغی، اسلامي حکومت راغی. انشاءالله دا پیښې به نورې نه کېږي. د یادونې وړ ده چې وروستیو چاودنو ننګرهار کې خلک څه ناڅه اندېښمن کړي او د حالت د سمون هیله لري. د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ ادارې په افغانستان کې د نجونو د ښوونځیو د پرانیستو غوښتنه وکړه. د یونیسف ادارې اجرایی مدیر وایي چې په افغانستان کې د هلکانو د ښوونځیو له پرانیستل کېدو هرکلی کوي، خو ټینګار یې کړی چې نجونې باید له زده کړو بې برخې نه شي. په کابل کې چارواکي وایي چې ډېر زر به د نجونو ښوونځي پرانیزي. د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد وایي چې د ښځینه زده کوونکو د خوندیتوب په کړنلاره کار کوي او زر به دا کړنلاره په افغانستان کې د هلکانو له ښوونځیو سره د نجونو ښوونځي پیل نه شول چې له امله یې ځینې اندېښنې راپورته شوې. طالبان وایي چې ډېر ژر به د نجونو ښوونځي هم پرانیزي. د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد وایي چې د ښځینه زده کوونکو لپاره د سالم او خوندي چاپېریال په چمتو کولو کار کوي او ژر به د نجونو ښوونځي پرانیزي. د نوې کړنلارې له مخې ښځینه زده کوونکي ته ترانسپورتي اسانتیاوې برابرېږي. د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ ادارې یونیسف ویلي چې په افغانستان کې نجونې باید له زده کړو بې برخې نه شي. نجونې باید یوازې پرېنښودل شي. ډېره مهمه ده چې ټولې نجونې غټې یا وړې باید زده کړې وکړي. در این مورد یک کمی کار در کار است، چون ما می خواهیم خانم و دخترها به مکتب با مسئول ترین طریق برسند و بیاین در مسئول ترین جا پروسه تعلیمی خود را پیش ببرند. از او خاطر یک کمی پروسیجر در کار است، یک لایحه طرز العمل در کار است. د حکومت لخوا د نجونو د ښوونځیو د پرانیستلو له ژمنې ښځینه زده کوونکي هرکلی کوي. دوی وایي چې سیاسي بدلونونه باید دوی د زده کړو مخه ونه نیسي. بسیار خرسند هستیم و امیدوار هستیم که گپ حقیقت داشته باشه و به زودی مکتب ها آغاز شود تا ما بتانیم به درس های خود رسیدگی کنیم، چون ما در این اواخر بسیار پسمان شدیم. در اول به خاطر مریضی کرونا و در آخر هم به خاطر تشکیل دولت جدید درس های ما هم تو باقی ماند و ما به خاطر آینده ما نگران هستیم. امیدوار هستیم به این مشکل به زودی رسیدگی شود و ما بتانیم با خوبی درس ما را پیش ببریم.
که هم تر شپږم ټولګي پورې د نجونو ښوونځي لا مخکې پیل شوي، خو د متوسطې یو لسې میلیونو نجونې لا په کور ناستې دي. طالبان وایي چې په ولایتونو کې د نجونو او هلکانو ښوونځي وار د مخه بیل وو، او دا ستونزه یوازې په کابل کې ده چې باید حل شي. فامیلا درخواست زیاد دارن، زنگ میزنن، میگن که اگر امکان به این باشه که از صنف 6 به بالا دوباره درس ها شروع شه، که دخترایشان بیاید به خاطر که ادامه تحصیل از اینا خراب نشه، اینا بتونن که درس بخوانن و به موفقیت برسن، بتونن درباره آینده خودم تصمیم بگیرن. د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ ادارې مسؤلین وایي چې په روان کال کې 3.2 میلیون افغان ماشومان له زده کړو بې برخې دي، چې 6% کې نجونې دي. خوونکی وایي چې د سیاسي بدلون راهیسې ستونزې ډېرې شوي دي، او دوی دوه میاشتې کېږي چې معاشونه یې نه دي ترلاسه کړي. دوی له نوې کابینې غواړي چې د ښوونکو حقونو ته پام وکړي. د مالیې وزارت مسؤلین وایي چې د دولتي مامورینو او په ځانګړې توګه د ښوونکو د معاشونو د اجرا کولو هڅې کوي. ښوونکي وایي له دوو میاشتو راهیسې معاشونه نه دي اخیستي، او ژوند یې له سخت کړاو سره مخامخ شوی دی. د میرویس هوتکی د لیسې مدیر عبدالرحیم اصیل وایي چې له 40 کلونو راهیسې د ښوونکي دنده پر مخ وړي، او اوس یې میاشتنی معاش 14,000 افغانۍ دی. دی وایي په دې معاش باندې په ډېره سخته د خپلې 9 کسیزې کورنۍ نفقه پوره کوي. دوی غوښتنه لري چې معاشونه یې باید پر وخت ورکړل شي. فعلا که رژیم تحریک طلبای کرام روی کار آمده، ما زیاد خواهش میکنیم که معاشات ما به وقت زمانش اجرا شد، اما معاش بده که ما بتونیم کفایت حاشیه باطی فامیل خود بگیریم. من این معاش بخوره نمیر باشه که ما را شخصم خودم فکس 40 سال میشه که در معارف هستم، در بخش های مختلف معارف، معلمی، سر معلمیت، معاونیت، مدیریت، ایفای وظیفه کردیم، اما معاش بس 13,000 است در مقابل 40 سال خدمت ما. خوونکی وایی له دو میاشتو راهیسې معاشونه نه دی اخیستي، چې له امله یې ژوند له سختو ستونزو سره مخامخ شوی دی. دوی د مالیې له وزارت غواړي چې د ښوونکو معاشونه پر خپل وخت اجرا کړي. در طول تاریخ معاش ما کم بوده و حالا کفایت فامیل ما رو نمی کنم. مثلا ما خودم شخصا 10 سر فامیل دارم و 7,000 روپی معاش دارم و این معاش تکافوی فامیل ما رو نمی کنه. مشکلات زندگی بسیار زیاد است. خواست ما از حکومت امارات اسلامی همی است که این معاش ناچیزی که هست از معلمین، معاششان کم است، همی با وقت زمانش پرداخته شود. از زمان حکومت های گذشته تا به حال درباره معاش معلمین هیچ تصمیم درست گرفته نشد. د مالیه وزارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي سیاسي بدلون او تخنیکي ستونزې د دې لامل شوې چې معاشونه وځنډېږي. په اعلامیه کې راغلي چې دا ستونزه به ډېر ژر حل کړي. ګرانو هیوادوالو، تاسو خبر یاست چې وروستي بدلونونه د دې لامل شول چې د معاشونو په اجرا کې ځینې تخنیکي ستونزې رامنځته شي او معاشونه ځنډېدلې دي. د مالیې وزارت په هڅو ډېرې تخنیکي ستونزې هوارې شوې او پاتې د حل کېدو په درشل کې دي. د همدې هڅو په ترڅ کې د ځینو ادارو کارکوونکو معاشونه واخیستل، او د پاتې نورو به په نږدې راتلونکي کې اجرا شي. دا په داسې حال کې ده چې د ټولو ملکي ادارو له کارکوونکو غوښتنه شوي څو خپلو دندو ته حاضر شي. طالبانو ویلي چې د ټولو ملکي کارکوونکو معاشونه ورکوي، خو لا هم ټولو ادارو په عادي توګه کار نه دی پیل کړی. په بلخ کې د اختطاف شوي ماشوم عبدالرؤف کورنۍ له نوې حکومت غواړي چې ماشوم له اختطافګرو وژغوري. په وروستۍ یوه میاشت کې اختطافګرو د عبدالرؤف کورنۍ ته 2 ویډیوګانې استولې، او د هغه د خوشي کولو په بدل کې 1,200,000 ډالر غوښتي دي. نږدې یو کال کېږي چې بلخی ماشوم عبدالرؤف له اختطافګرو سره دی. 9 کلن و چې اختطاف شو، او اوس 10 کلن دی. اختطافګر وخت ناوخت د هغه کورنۍ ته د ربړونې بېلابېلې ویډیوګانې استوي. وروستۍ ویډیو کې ماشوم په زولانو تړلی او سترګې یې په توره ټوټه تړلي دي. په ویډیو کې ښکاري چې عبدالرؤف کمزوری شوی او ناروغ دی. دا
د عبدالروف پلار محمد نبی وایي چې اختطافګر وخت نا وخت د ماشوم د ربړونې ویډیوګانې ورلیږي او د خوشي کولو په بدل کې پیسې غواړي. یک هفته قبل یک پیام ویدیویی روان کرد بر ما روان کردن دو عبدالروف جان اونا شما مشاهده باز خواهد کردین که میگه ما را پدر به هر شکلی که باشه رها کو، چون دیگه از توان ما پیشتر هم گفتم که بالا است، هیچ دیگه جایش معلوم نی دیگه نی دیگه ما چی رقمی را رها بکنیم. دولت هم همین خود امارات است، امارات اسلامی است، دیگه زور هم اینا دارن، پیدا هم اینا کده میتانن، دیگه ما از دست ما چیز نمه دیگه. دی عبدالروف مور لنوی حکومت خواری چیزوی لختتافگرو وشغوری خواست ما از امارات اسلامی نمی است که باید از درباره عبدالروف جان کوشش جدی کنن، هر چی زودتر عبدالروف جان باید از پیدا کنن. سابق خود میگفتن که یک طرف دولت است، یک طرف امارات است، نمیتونه که امارات کوشش کنه که را پیدا کنه. حالا ماشاءالله اینا تمام جای امارات گرفته، باید از امارات هر چی زودتر درباره عبدالروف جان این قضیه را پیشتر بگیرن، تیزتر عبدالروف جان را پیدا کنن، برن بعد از ما تسلیم میتن که از این انتظار دوری عبدالروف جان ما خلاص شویم. د عبدالروف بابا وایی چې د هغه د ربړونې ویډیوګانو رواني ستونزې ورته پیدا کړي دي. ما زیات توقع داریم چون فعلا شریعت اسلامی حکم فرماست در افغانستان، رقم حکومت قبلی فاسد واری واسطه و وسیله و پول بازی نمیکنه، یا مطابق شریعت احکام شریعت عمل میکنن. ما توقع زیر داریم که عبدالروف ما را پیدا بکنن و در آغوش پدر مادرش باز بگردانن. عبدالروف یو کال مخکې د مزار شریف له څلورمې حوزې څخه په داس حال کې وتښتول شو چې ښوونځي ته روان و. اختطافګر د هغه د خوشي کېدو په بدل کې $1,200,000 غواړي. لنډه دمه تر لنډې دمې وروسته بهرني خبرونه. بیا هم خرغلاست هم تولن بهرني خبرونه. دا سیخکر چې د کرملن ملاتړی د متحدی روسی ګوند په پارلماني انتخاباتو کې برای خپل کړی دی. د روسی د دوما یا د ولسی جرګې لپاره د درې ورځنیو انتخاباتو د نږدې په سلو کې یو اویا رایو نتیجې ښیي چې متحدی روسیې چې د روسی ولسمشر ولادیمیر پوتین یې ملاتړی دی، د دوما په سلو کې نږدې 8 څوکۍ ګټلې دی. د روسیې د انتخاباتو د مرکزی کمیسیون د شمیرو له مخې د متحدی روسیې نږدې سیالی کمونست ګوند په سلو کې شاوخوا 21 او ملتپال د لیبرال دیموکرات ګوند په سلو 8 رایې ګټلې دی. په دغو انتخاباتو کې چې د مهم اپوزیسیون د کرملن د سخت منتقد الکسی ناولانی ګوند غړي له کاندیدۍ محروم کړی شوی و، د بې نظمیو او د درغلیو ادعاوې شوي دي. د شمالي کوریا د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې د هند آرامه سمندر په سیمه کې د متحده ایالاتو نوي اتحاد او د استرالیا او امریکا نوي موافقه په سیمه کې د اټومي وسلو د سیالۍ د پیدا کېدو سبب کېدای شي. د شمالي کوریا سرکاري مطبوعات د بهرنیو چارو د وزارت د یوې چارواکي له قوله ویلي چې دا بې حده خطرناکه او ناوړه کړنې دی چې د آسیا آرام سمندر په سیمه کې ستراتیژیکه موازنه خرابوي او د اټومو وسلو پر سر سیالۍ پیدا کوي. متحده ایالاتو تیره اونۍ د استرالیا او برتانیې سره د نوي امنیتي تړون اعلان وکړ. په دې درې اړخیز ستراتیژي کې همکارۍ کې متحده ایالاتو استرالیا ته اوبتلونه ورکوي. آخوا شمالي کوریا د چهارشنبې په ورځ په سمندرګۍ کې دوه توغندي وار کړل او په غبرګون کې جنوبي کوریا څو ساعته وروسته داسې بالستیک توغندي وازمیه چې د اوبتل نه توغول کیږي. لنډه دمه تر لنډې دمې وروسته اقتصادي خبرونه. بیا هم خرغلاست دا هم اقتصادي خبرونه. د هیواد په مارکیټونو کې د سون توکو د بیو لوړوالي خلک اندېښمن کړي دي. دوی وایي که حکومت د خصوصي سکتور د خپل سریو مخه ونه نیسي نو ښایي هیواد له یوه ستر اقتصادي ناورین سره مخ شي. د خصوصي سکتور غړي بیا وایي تر هغو چې د خصوصي سکتور د پیسو د انتقالاتو په برخه کې د بانکونو فعالیتونه پیل نه شي نو ښایي دا ستونزه همداسې دوام وکړي. اسلام حجاب له نورو جزئیاتو سره.
د کابل خار په شمول ټول هیواد کې خلک د لمړنیو او سون توکو د قیمتونو له لوړېدو سر ټکوي. دوی زیاتوي چې کابل خار کې یو لیتر پټرول 15 افغانۍ، یو لیتر ډیزل 55 افغانۍ او یو لیتر اوبلن ګاز د اویا او اتیا افغانیو ترمنځ پلورل کیږي. خلک د افغانستان اسلامي امارت نه د قیمتونو د کنټرول غوښتنه لري. یکی غریبی و بیچارگی است تیلان در 665 روپا مثلا خیز کده و گاز 80 روپا شده. کاروبار نیست، تیلا قیمت است، گاز در اوج خود رسیده، دیگه بیدر وضعیت ها خراب است دیگه نمیتونه. دولت اسلامی باید مشتمی ها بگردن، تیلا را چیز نرخار کنترل کنن، مواد غذایی، مواد سوخت، همش به قیمت رسیده، به اوج خود رسیده. دا هم په کابل ښار کې د تیل پلورونکو تر ټولو مهم مرکز ده. د تیل پلورونکو د سرتاسري ټولنې غړي وایي چې د بانکونو لخوا نه د سوداګرو د پیسو محدود کېدو او په بنادرو کې د تیلو انحصار د قیمتونو د لوړېدو اصلي لامل بولي. امارات اسلامی اگر میخواد کی را کنترل کنه باید از بندرها کنترل کنه که امی تیل تو مثال چند خریدی محصول 50% ارزان شده دګای په خاطر کې تیل بلند است، ګاز بلند است، انصاری زده است یک دو شرکت از هر نرخ راکتل شت میمانه. د سوداګری او پنګونې خونې مسولین هم وای چې د خصوصي سکتور په وړاندې د بانکونو محدودیتونو له امله په ټول مارکیټ کې قیمتونه لوړ شوې دي. لوی مشکل دا ده چې هم د پروش دومره قیمت نه دی خرڅ کړی جنس. دغه پرچون پروش چې د یو ځای نه بل ځای ته ګاز انتقالوي دا ډېر زیات سپما کوي. اومده پروش 15% نه زیاته ګټه نشي اغستلی. د اقتصادي چارو کارپوهان بیا د افغانستان د اسلامي امارت له مسؤلینو غوښتنه کوي چې باید د سکتوري او اقتصادي بنسټونو فعالیت لپاره جدي پاملرنه وکړي. حکومت ته په کار دا ده چې نظر ټول کارونه یوې خواته پرېږدي او په اقتصادي فعالیتونو اوس فکر وکړي، ځکه چې که ونه شي خدای مکړه بشري ناورین رامنځته کیدلی شي. لومړی کار دا ده چې د افغانستان یا د هیواد له تجارانو سره کینسلی سي، د هغوی وړاندیزونه، غوښتنې او هغه څه چې هغوی ورته ضرورت لري هغه واورېدل شي او د هغې پر بنسټ کارنده ګامونه واخیستل شي. د اقتصادي چارو کارپوهان وایي چې اسلامي امارت باید د اقتصادي جریانونو فعالیت ته لومړیتوب ورکړي تر څو د راتلونکي اقتصادي خطرونو مخنیوی وشي. دام د افغانیو پر وړاندې د یو شمیر بهرنیو پیسو بیه. یو امریکایی ډالر 6 افغانۍ 60 پوله، یو اروپایی یورو 101 افغانۍ، د اماراتو یو درهم 2.8 افغانۍ 40 پوله. زر ایرانی تومان 3 افغانۍ 40 پوله، زر پاکستانی کلداری 515 افغانۍ او زر هندۍ کلداری 1.06 افغانۍ. د سپورت له ډګره هم خبرونه لرو تر لنډې دمې وروسته. بیا هم ښه راغلاست، تا هم سپورتي خبرونه. د سنوکر د شپږیزو بالونو د سیالیو په دوام افغانستان یوه ماته او یوه بریا ومنله. رئیس خان سنزی په 2-0 غوره پړاو کې د بحرین پر وړاندې ماته وخوړله او له لوبو حذف شوه. سنزی د اوکراین او عراق پر وړاندې د بریا په ترلاسه کولو سره دغې مرحلې ته رسېدلی و، خو د افغانستان بل تن سنوکر باز سالم محمد محمدي د فلسطین او عراق لوبغاړي له مخې لرې کړه او د دغې لوبې 16 پړاو ته یې لار پیدا کړه. دغه سیالۍ د قطر په کوربتوب ترسره شو چې د دېرشو دونو لوبغاړو پکې ګډون درلود. د پرتګال د فوټسال ملي لوبډله د مراکش پر وړاندې له مساوي لوبې وروسته وکړای شو. د لومړۍ ټیم په توګه د نړیوال جام وروستی یو پر اتم پړاو ته لار پیدا کړي. د فوټسال د نړیوال جام سیالیو په لړ کې تېره شپه پرتګال او مراکش لوبه وکړه. په پای کې دواړو ټیمونو 3-3 پایلو سره لوبه مساوي کړه. د پرتګال فوټسال ملي لوبډله په دې سره 9 امتیازه شوه او د سي ګروپ د لومړۍ ټیم په توګه صعود وکړ. مراکش هم په 15 امتیازونو سره د دویم ټیم په توګه یو اتم پړاو لار پیدا کړه. په نورو لوبو کې سلیمان او تایلند له یو بل سره لوبه وکړه او په پای کې تایلند وشوی کړی د 9-4 پایلې سره خپل سیال له مخې لرې کړي. دا هم د هیواد د ځینو سیمو د هوا د حالاتو وړاندوینه.
که غواړی داو دې ته ورته تازه او مهم خبرونه وګورئ، واورئ، ولولئ، زموږ ویب سایټ ته مراجعه وکړئ. آریانا نیوز .af